بسم الله الرحمن الرحیم. درنو پښتنو، تاسو په خدمت کې یو ځل بیا د ذاکر خان شهید اسپیټال نه تاسو ته مخاطب یم. قدرمنو کتونکو، د کیمرې په دې سترګه تاسو کتل د یو څو ورځو ماشوم چې د هغه سر کټ شوی دی او د ارکوټ په مقام باندې د یو باغ نه میلاو شو. د پولیسو د خولې مطابق چې دغه کټ شوی سر د ماشوم چې دا سپی زمکې نه چېرته راچوت کړی و او چا لیدلی و، بیا پولیس ته مقامي اطلاع وشوه. هغې لاړل، دغه سر هغوی په خپله قبضه کې واغست، د مټې اسپتال ته یې راوړ او په اسپتال کې د پوسټ مارټم نه بعد چې دی د هغه پولیس ته حواله شو. دغه سر چې دی هغه به هغوی وړي او ښخی دی. د دغې کاروایي په حواله باندې پولیس را سره هم موجود دي. مقامی ایس ایچ او صاحب موجود دی د چوکۍ او ډاکټر صاحب چې چا پوسټ مارټم وکړو، د هغه نه لږه په دې حواله پوښتنه کوو. راځئ تاسو ما سره. دا موږ ته یو کس اطلاع راکړه چې د نظر آباد پمپ سره شلتالانو یو باغ دی، هغې کې سپي یو ماشوم په خوله کې سر یې ورله راغستی دی او هغه د هغوی ته بیا خلاص کړی دی او موږ ته یې اطلاع وکړه چې یاره تاسو راشئ. موږ لاړو موقع له هغه باغ کې شلتالانو باغ کې هغه ماشوم سر پروت و. دا پته نه لګي چې تنه ورسره نه وه. نو تنې متعلق موږ هلته خوا او شا کوم پټي چې وو هغه هم ولټول او بیا هغه خوا او شا باغونه او دې خوا مقبرې کوم معلومات وکړو چې یاره دلته خو نږدې که چېرته څوک ماشوم وفات شوی په نږدې ورځو کې یا د سپي د خبر نه رایستلی. بهرحال فی الحال هغې متعلق معلومات حاصل نه شو. موږ بیا دغه راواغستو، هغې کې دا ماشوم او هغې متعلق ریپورټ قانوني کاروایي دغه کړه، اسپتال ته راوړو. هغې له نقشه ضرر جوړ کړه، باقاعده د هغه ډي این اې دپاره مواد اخلي او د هغې متعلق به قانوني کاروایي کوو چې یاره حقایق به منظر عام ته راشي چې یاره دا خپل مرګ مړ دی، چا وژلی دی یا صورت حال دی. نو اصل حقایق به انشاءالله راشي. عمر خو پته پوره نه لګي، خو دا تقریبا دوی د دوه درې ورځو یا د میاشتې پورې هم کیدای شي د پیدایش که نه تقریبا دا نور اصل خو به ډاکټر صاحب ته کیدای شي صحیح هغې تعین پته چې یاره دا څونه عمر به کیږي کیدای شي. او دی خو موږ دا مواد به واخلي، ډاکټر صاحب لګیا دی که نه هغه ته دا مواد اخلي ډي این اې دپاره او بیا به مزید نور قانوني کاروایي کوو انشاءالله. نو حقایق به مخې ته راولو سر. بسم الله الرحمن الرحیم. تانیدار صاحب د دوی یو باډي راوړه چې صرف سر و او دوی ته چې ته میلاو شوی و زما خیال یې راوړله. نو زموږ نه دا کوېشنز کړي چې یاره موږ ته د دې پوسټ مارټم وشي او معلومات وشي متعلقه چې آیا د دې جنس څه دی او د ماشوم په څه طریقه وژل شوی دی یا د عمر څومره دی. نو د هغې متعلق موږ خپل کاروایي وکړه او کوم سیمپلز وغیره چې په کار وي ضروري میډیکل چې زموږ امپورټنټ هغه ته موږ واخیستلو. چونکې دلته سهولت نشته، نه دا به پېښور ته لیږل کېږي فورنسیک لیب ته او څه چې کوم کلینیکل خبرې دي خو موږ ځان سره نوټ کړې، باقایي چې کوم کنفرم کېږي د فورنسیک ریپورټ سره هغه به انشاءالله یو څو ورځو کې راشي. موږ ته د هغې نه بعد به بیا موږ په دا پوزیشن کې یو چې کنفرم خبره وکړو دې باره کې. داسې ده چې دا ماشوم نوی پیدا شوی دی، نیونیټ ورته موږ وایو. نیونیټ داسې ده چې لکه کیدای شي چې ډېر زیات عمر 45 ورځو نه زیات مشر نه دی. د ماشوم عمر دومره دی چې 45 ورځې پورې دی تقریبا او لږې چې دا واقعه هم دا وژل شوې دا واقعه هم داسې د 2-3 ورځو نه زیاته نه ده. دغه ډېر دا ویل ډېر ګران وي د سچویشن کې. ظاهر داسې لږې اندازه داسې ده چې دا میل ماشوم نارینه ماشوم لګېدلی.